سلامونه دوستانو، خدای وکړي روغ جوړ اوسئ. زه شاداب الله صافی یم. یو ځل بیا غواړم تاسو سره دغه سند چې په پښتو ژبه باندې مې چمتو کړی دی هغه کسانو لپاره دی چې انګلیسي ژبې سره بلدتیا نه لري او یا غواړي چې انګلیسي ژبه زده کړي، نو د هغې دپاره مهم ټولګی دی. که په شروع کې وایم انګلیسي ژبې اهمیت په اړه کې، انګلیسي ژبې اهمیت خورا ډېر کتابونه د انګلیسي ژبې په اهمیت باندې لیکل شوي دي چې انګلیسي ژبه یو له مهمترینو ژبو څخه ده چې دنیا په هر کونج کې وګړي شته چې په انګلیسي ژبه باندې پوهېږي او ستاسو مشکل ته رسیدګي کوي او یو بل سره خبرې اترې کوي په انګلیسي ژبه او مشکل مو حلوي درته. انګلیسي ژبه که غواړئ علمیت ته مو اضافه والی ورکړي، د نړۍ بهترین کتابونه چې دي انګلیسي ته ژباړل شوي دي یا په انګلیسي ژبه لیکل کېږي. سربیره په دې د تکنالوژۍ ژبه، د اکاډمیکو علومو ژبه، د تجارت ژبه او همداسې په نورو مواردو کې د دې ځمکې فعلا اساسي ژبه هم انګلیسي ژبه ویل کېږي. انګلیسي ژبه دا نو چې ډېری وګړي کولی شي په انګلیسي ژبه، میلیونونه وګړي کولی شي په انګلیسي ژبه وغږېږي، خبرې وکړي. دا د انګلیسي ژبې اهمیت باره کې که مو خبرې وکړو امکان لري ډېر زیات بحثونه وسي، ته ضرورت ده چې نور هم دوام ورکړو. نو راځو خپل درس ته دوام ورکوو. هدف مو دا ده چې کوم شی په دې کورس کې باید شامل وي. لومړنی چې راځو موږ په هرې ژبې اساس چې دی د ژبې بیزک اساس چې غواړي یو نفر یو ژبه زده کړي د هغې ژبې الفابet دی. خپله ژبه څه شی دی؟ ژبه وسیله د افهام او تفهیم ده، د پوهولو او راپوهولو یوه وسیله ده. دا د ژبې تعریف دی. نو په انګلیسي ژبه کې د انګلیسي ژبې توري مهم دي چې انګلیسي ژبې توري چې دي لیټرز ورته وایي، حروف. خپله دا لیټرز په دوه برخو تقسیم شوي دي. یو کیپیټل لیټرز د شکل له مخې په دوه برخو تقسیم شوي دي او بل د دې سمال لیټرز. دا چې انګلیسي ژبې حروفونه په دوه برخو تقسیم شوي دي، کیپیټل لیټرز او سمال لیټرز. نو د دې سربیره انګلیسي ژبې حروف یا اعداد مکمل حروفونه چې په انګلیسي ژبه کې دي الفبای شپږ حروفه ده، شپږ لیټرز لري. د کیپیټل لیټرز او سمال لیټرز دا ډولونه خالص د شکل له مخې دي، نور د معنا او مفهوم له لحاظه یو شانتي دي. یوزیجې یا د استعمال ځایونه یې سره فرق کوي چې کیپیټل لیټرز خپل استعمال ځای نه لري او سمال لیټرز چې دی خپل د استعمال ځای نه لري. نو دا په راتلونکي درس کې جلسه کې به دې باره کې بحث وکړو. نو راځو د انګلیسي حروفونه چې دي کیپیټل لیټرز لومړی درته تشریح کوم چې کوم حروفونه دي د هغه انګلیسي شپږ حروف نه، بعد هغه نه سمال لیټرز هم درته لیکم. او نو راځو کیپیټل لیټرز. انګلیسي ژبې شپږ حروف لري او د اولین شکل چې موږ غواړو درته تشریح کړم هغه هم کیپیټل لیټرز دي. نو کیپیټل لیټرز اول حروف چې دی A دی، A B C D E G H I J K L M N O P O P Q R S T U V W X Y Z یا په امریکن انګلیش کې ورته زی ویل کېږي او په بریټیش انګلیش کې ورته زیډ ویل کېږي. نو زی دغه شو کیپیټل لیټرز. کیپیټل لیټرز دا یې هم د شکل له مخې مو غوښتل چې تشریح کړم.
دوستانو دا هم کپیټل لیټرز دي. دې به هم سایز غټ کړم. یو ځل به بیا هم تاسو ته تشریح کړم. اول حروف A B C D E. وبخښئ دلته یو حرف زما له یاده وتی دی. F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. دا کپیټل لیټرز وو. اوس راځو سمال لیټرز ته. سمال لیټرز دوستانو سمال لیټرز هم همدا A B C D ده، ولې فرق یې په دې کې ده چې هغه غټ حروفونه غټ شکل دی، دا یې وړوکی شکل دی. هغې ته کپیټلز وایي، دې ته سمال لیټرز وایي. دا چې دي A همیشه د دې تلیفونو مشکل دا ده چې اول حرف غټیږي. B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. دا هم انګلیسي واړه توري یا سمال لیټرز دي. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. تر بلې جلسې پورې د الله په امان. ښه وخت، ښې شېبې.